دولسم سپاره سوره یوسف د شروع نه دی دا دریم پاونه لګو پہلا شروع کیږي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الكتاب المبین دایت ندید کتاب چ واضح دے ان انزلناه یقینا من نازل کڑے دا قرآن قرآن عربیا قرآن پر عربی جب کے یا الوستل شو پر عربی جب کے فصیح جب کے لعلکم تعقلون دے پارا چتا سوزان پو حقی پہ حکمتون دے پہ معنیو دے باندے نحن نقص علیک احسن القصص منگوائیو پتا باندے خیست بیان بما اوحینا پہ وجید آغے چی وحی شروع کری دا تا تا بی ما اوحینا فسبب تا دی پا وجه دا دی اوحینا چی منگا وحی شروع کری دا الیک تا تا هادا القرآن دا دی قرآن و ان کنت من قبلی لمن الغافلین اگر کبی تا دا دی نمخ کی دا بی خبرنا اذ قال یوسف لی ابیه کلا چویل یوسف علیہ السلام خپل پلار تا یا ابتی اے زما پلارا انی رأیت احد عشر کوکبا یقینا ما وین الیو لستوری والشمس والقمر والمر وسپوگمی رأیتهم لی ساجدین ما وین الپخوب کے چمات سجدہ کولا دائے خوب لیدن قال ورتویل یعقوب علیہ السلام یا بنی یا بچیا لا تقصص رؤیاک علی اخوتک مبیان واخپل خوب و پخپل رنو باندے فیکیدو لک کیدا او کنا چل بجوڑ کی تاتا چلو ان الشیطان یقینا شیطان للانسان دپارد انسان عدو مبین دشمن دے ظاہر وکذالک او دارنگے یجتبیک ربک غورکی تالرا رب دستا پا پیغمبر ایسرا ویعلمک او خیتا تا من تأویل الاحادیث حقیقت دا خبرو ویتمو پرکی نعمتو خپل نعمت دنیاویو اخروی علیکا پتا باندے والا آل یعقوبا او پا آل دا یعقوب علیہ السلام باندے کما اتمها علی ابویکا لک سرنگ چھے اللہ دا نعمت پورا کڑو دستا پو مشرانو باندے من قبل مخ کے ابراہیم و اسحاق چاگا ابراہیم علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام ان ربک علیم حکیم یقینا رب دستا علم والا و حکمت والا دے لقد کان فی یوسف و اخوتہ یقینا اشتدا پو یوسف علیہ السلام او داغ پرونو کی یقینا اشتدی پو یوسف علیہ السلام او داغ رونو پو واقعے کی آیا تنڈیر نخے لسائلین دا پاردہ تپوس کون کو اذ قالو لیوسف و اخوہو اذ قالو کراچویل دیرونو دا یوسف علیہ السلام لیوسفو خامخا یوسف علیہ السلام و اخوہو او دا غرور بن یامینو احبو الی ابینا مننا دیر خواگدی زمونگ لارت زمونگنا و نحنو اسبتن حالانکی منگا پورا ڈلیو ان ابانا لفی ضلال مبین یقینن پلار زمونگا خامخا پا سادگی اخکار کے دے پا خطائی اخکار کے دے اقتلو یوسف او اجنی یوسف علیہ السلام دا درون مشورہ ناستا پیش ہے گا او اجنی یوسف علیہ السلام او اطرحو ہو یا اغرزوے اردن یو ملک تا یخلو لکم وجہ ابیکم
کولاو بشی خالی بشی تاسو دپارا مخد خپل پلار و تکونو من بعدی قوما صالحین او شیب تاسو رست د دینا قوم درستکار درستکار یعنی ستاسو کار به جوړ شي دا معنی نه ده چې توبه به وباسي او نیک بشه اگر که بازو دا معنی هم کړي دا قال قائل منهم ویل یو ویونکی د دوی نه بعضې وایي د مشر ورور دا لږ خو لا تقتلوا یوسف مه وجنئ حضرت یوسف علیه السلام لرا والقوه او کې دې در را فی غیابت الجب پتاق د جور کوی کې یلتقطه بعض السیارت راوچت بکی در را یو قافلی والا ان کنتم فاعلین کہ یہ تاسو داکار کون کی نوک ہے نو بیا کویتا واچو ہے خو کویتا غرزو ہے ما ویشو ہے کنا کویتا غرزو ہے ما کوی کے کے دے نباز خلقوی چو کویتا او غرزو ہے غرزو لو مشورہ نو ورکا ځکه غورځولو سره خو سړی مري او د خو د قتل په مشورې باندې رضا نه وه ظاهره کړې. قال وویل دوی یا ابانا ای زمونږ پلارا اوس پلار ته رالل ای زمونږ پلارا مالک لا تأمننا علی یوسفا څه دي تا لرا چې ته اعتبار نه کوې په مونږ باندې غبارې د یوسف علیه السلام کې و انا له لناصحون او یقینا مونږه خامخا د خیر خواهی کوم کیو ارسلهم انا غدا ولی غد لراز مون سره سبا يرتا ويلعب چمی وی اخری او لبیو کی و انا له لحافظون او یقینا مونگا خامخا د حفاظت کوم کیو نو پټه مشوره سکړی وا او پلار ته سوی معلومه داشوا چې غیب علم انبیاء ته هم نشتا یعقوب علیہ السلام پیغمبرو لیکن دوی د پټی مشورې نه خبرو نو. قال ورته ویل جناب یعقوب علیہ السلام انی لا یحزننی یقینا خفقی ما لرا غمجن کی ما لرا دا خبره ان تذهبوا به دا چتا سبو زید لرا و اخافو زیری کما ان یاکله الذئب دا چوب خری در لرا شرمخ و انتم عنه غافلون او تاسو بدد نابی خبر وے. قالو اویل دوی لئن اکله الذئبو کهو خرل دلرا شرمخو و نحنو اثبتن حالانکی منگا پورا ڈلیو انا اذن لخاسرون یقینا منگ با پا دغا وقت کے خام خاد تاوانیانو نو منگ نخو چر تا بیزا گڑا چلی شرمخانو ندا خوڑلی مرور برا نسرنگ خوری تے منگ سرسو کا خالی را پرید فلما ذهبوا به الله فرمائی هر کرے چھ بوتلو دا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نسے چھ ور سر کو لگے ور سر وکڑو وا اجمعوا اور اجمشو ان یجالو ہدا چھ کی دی دلرا فی غیابۃ الجب پتاق د جور کوی کے پتیار کوی کے وا اوحینا الیہ اللہ فرمائی منگا الہام کڑلو یا وہی اکڑلا تسکین دا پارا حضرت یوسف علیہ السلام تا لتنبئنہم بامرہم ہذا چتب خبر ورکے دوی تا دا کار دا دوی چھ دا دے دا دے کار دا دوی وہم لا یشعرون او دوی تا پتنوا دوی نپوئیگی وجاؤو اباہم عشاء یبکون اور اغل الخبل پلار تا ماس خوتن چھ جڑ لے اس مکر کی مکر دا پارا سکی جڑا کی او نور کلوی چھ ماس دیگر برات لے خونن ماس خوتن را لے تی دا پارا چھ بیاور تا بانا خود جوڑا کی چھ مو بغیر نا وقت پوری ولا ٹولو خو میلاو نشو او دی دا پارا چھ اغا دروغ و مروغ و اوخ کی دی مکر دی کنا چھ اغیر چھ اوخ کی سکو پا تیاری کی ویشو قالوا ولدي يا ابانا زمونغ پلارا انا ذهبنا يقينا مونغ تليو
نستبقو چمند موحلی وترکنا یوسف عند متاعنا او مونگا پری خودیو جناب یوسف علیہ السلام دخپل سامان سرا فاکله الذئب پس اخڑل دلرا شرمخ وما انت بمؤمن لنا او نیت باور کون کے پمونگ باندے تبار کون کے پمونگ باندے ولو کنا صادقین اگر کو مونگا رشتی نی بیام تزمون خبر نہ منے دا دروغجن سڑی چی کنن تا اسے پسڑ کی مندا سی یہ چدا بل بزما خبر نہ منی یرا زکہ چے دخپل یقین نہیں پخپل خبر باندے نو دے مخ کنا پچو یرا تب منے کنا خو تے منے او کنا خو خبر ادا سی دے کوئی شے کا وجاءوا على قميصه بدم كذب اور ایوڑل پ قمیص د یوسف علیہ السلام وینا دروغ جنا دبل س شوینې پ لګولی وا وې شو کړه او ورته دغه قمیص ته وینا پ لګیدلې دا اسو کوس مونږم ډیر خپل یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام فورن پوښ چې خبره سر نور سره معاملې الټه ده ولې چې قمیص یو زینم نو وشلې دلې نو چې دا خډیر پړلې کوند کې شرم خو ها چې پته نشته کم کالج یونیورسيټي کې سبق ویلو ها چې اول راغلې دې بٹن یې کولا وکړی دي بیا دې نه قمیص استلې دې پسېټ ته کې خو دې دې بیا زما زوی خړلې دې فورن پوښ قال ورته ویل جناب یعقوب علیہ السلام بل سولت لکم انفسکم امرا بلکہ خیستہ کڑے دی تاسو دا پارا نفسن استاسو دا کار دستاسو فصبرن جمیل پس کار زما صبر دی خیستہ یا صبر زما صبر دی خیستہ واللہ المستعان دا اللہ رب العزت نا امداد وختل شوئے دی علامات صفون باغس باندی چھتا سے بیان ہوئے وجاءت سيارة اورالو قافله والا یو قافله راغله بازی وای چې دا شام نه مصر ته روانه وا یا د مدین نه مصر ته روانه وا فارسلوا واردهم دوی ولی غلو خپل اوبوره فادلا دلوا مخکته کړل خپل بوکا یوسف علی السلام چې وینل دنه تاق کې کی کینه ولو دوی شوی کړه فورن پر بوکی کی کیناسته ما مخ کی مرض کو چې غرزول نه دی کوي ته د قتل په مشورې باندې خود دی اتفاق را نه چې اخر رور مدي بس مړو به نه چرته بل چرته به پناه به کو دا لار مخه چې زمو مخه کولا وش نو کته کړه لخ په بوکا قال وی ویل یا بشرا هاي خوشالي دا دا غلام دا خوالک دی واسروه بضاعتن الله فرمائی پٹی و ساتلو د تجارت په خیال چې سامان تجارت تینا جوړ کی او خرسی کی والله علیم بما یعملون الله رب العزت په حد په غس باندې چې دوی کوي وشروه بثمن بخس او دوی خرس کړلو دا حضرت یوسف علی السلام بثمن بخسنا پکوٹا پیسو باندے پا قیمت بیکار باندے دراہم معدودا چیو دراہمو دشمار روپی وی دشمار وکانو فیہ من الزاہدین او دوی پدے کے دا بے رغبتنا وقال اللذی اشتراہ من مصر نو پدے طریقے سر جناب یوسف علیہ السلام والسلام مصر ترابی او عزیز مصر واغستو دا عزیز مصر احدث وا ابن کثیر لیکلی چې دی وزیر او کېدی شي چې ورسته دی بادشاہ جوړ شوی لکه مخکې واقعي کې مرازی وقال الذي اشتراه من مصر او ولغ کس چې دای اغست او د مصر والونا لمرأته خپل خزیت ویل اکرمی مسواه عزت کوا د زید د اسا این فانا امید دا چې دا فایده را کی مونتا او نتخذه ولدا یا ون سودل رزوی
وَكَذَلِكَ وَدَارَنْغِ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ دارنگی مونگا زیور کرلو یوسف علیہ السلام تا پزمکا کے وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ او دید پارا چی مونگو خیود تا حل دا مشکلاتو پرانستل دا گرانو خبرو او بازی وی تعبیر دا خوبونو خو تعبیر دا خوبونو مانا غورا ندا زکا چی تعبیر دا خوبو دا هر پیغمبر تا ورزی وَاللَّهُ غَالِبٌ عَلَىٰ أَمْرِهِ اللَّهَ رَبُ الْعِزَتَ زور ور دے پا هر امر باندے پا خپل امر باندے پا خپل کار باندے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر خلق نہ پوئی گی ولما بلغ اشده او هر کلا چور سیدلو جناب یوسف علیہ السلام زوانیتا آتینا ہو حکما و علما منگا ورکڑو دتا حکمت او علم وکذالک نجز المحسنین او دارنگی منگا بدل ورکو نیکانو تا وراودت حلتی او اراده اکڑا ددنا حق خزی راودت باب مفعلا دا پار دا مبالغی پر زور اراده اکڑلا زور ورا اراده اکڑلا سخت اراده اکڑا دا جناب یوسف علیہ السلام ناغ خزی هو فی بیتها چی دا یوسف علیہ السلام داغی پکور کیو عن نفسه ده نفس ده دنا وغلقت الابواب او بندی کړل دروازه وقالت او وی ویل یوسف علیہ السلام تا هی تلک راشتا توایما قال ویل جناب یوسف علیہ السلام معاذ الله پنا غاړم په الله سرا انه ربی بشک رب زما احسن مثوایا خست زهرا کړه دماتا یا انہو ربی دا عزیز مصر زما مشر دے احسن مثو آیا اغا خیست ٹکان را کڑی دماتا خیست زیرا کڑی دماتا کز دا گناہ کار او کمانو دا خود اخبر مشر سر نمک حرامی شولا انہو لا یفلح الظالمون خبر دا سدا چھن کامیابی گی ظالمان ولقد ہمت بھی او یقینا کلک اراده کړی وا د خزی او یوسف علیہ السلام باره کې و هم بها او کلک اراده کړی وا د دف کولو د دی یوسف علیہ السلام لولا ارا برهان ربی کنه ویلی درې دلیل د خپل رب کذالک دارنگی لنصرفان حسو اول فحشا منوار والددنا گناہ و بے حیائی انہو من عبادنا المخلصین یقینا دا یوسف علیہ السلام زمون دا بندگانو خالص کڑے شونو وستبق الباب او دوارو منڈک لی دروازے تا وقدت قمیصہو من دبرن او ویش لولو قمیص دا یوسف علیہ السلام دا ورست طرفنا والف یا سیدہا او دوارو بیا مندلو مشر د دې خزی خاوند د دې خزی لدل باب د دروازې سرا نن اچانک په دې منځ ټیم کې راغله اوس کار د وجه نه تفصیل نه لیکي کوئی شي دفتری ټیم و لیکن اچانک راغله قالت اول دې خزی زلیخا نامه وا اکثر مفسرین ذکر کوي یا نور سنامه وا اول دې خزی ما جزاء سیراد بی من ده غچا اراد بی اهل کسو ان چیرا ده اکڑی ده دستا پا کوروالا باندی ده گنا سو ان ده بدی غلط اراد اکڑی ده الا ایس جنا مگر دا چه جیل توا چولیشی او عذاب علیم یا سزا ورکڑیشی ورتا دردناکا دای غټ مکر چې سرنګ او قتل کنا چې خاون خو می ولاړ دی په دروازه نو حواس مواس نه پر خراب حالانکه په دې ټیم کې حواس خراب دي نو فورن وای چې بس سزا یې وایا سزا به سي چې ستا په عزت باندې لاس اوچت کړي ایک دم سو وکړلو بیان بدل قال اول جناب یوسف علیہ السلام هی را ودتنی عن نفسی دی را د کړي و ما تا زما د نفسنا و شهید شاهد من اهلها
او گواہی ورکڑا یو گواہی کون کی دا کوروالو دا دی خزینا زلیخی دا کوروالونا اکثر وی چی دا معشوم بیان دا سے اکڑو ان کان قمیصہ قد من قبل کچرتا قمیص د دوش لولې شوی د مخکینا فصدقت نو خزا رشتینی دا و هو من الكاذبین او دا یوسف علیہ السلام د دروغ جنو ندی و ان کان قمیصہ او کچرتا قمیص د قد من دبر شلولې شوی د ورسته طرف نا فکذبت نو خزا درو جن دا و هو من الصادقین او جناب یوسف علیہ السلام د رشتینو نه دی فلما را قمیصه پس هر کله چې وینه لو قمیص د حضرت یوسف علیہ السلام قد من دبر چشلولې شو د ورسته طرف نه یعنی د منډه والی او د لاس ورچول قال اول عزیز مصر انه من کید کنا یقینا د استا سو خزو د چلون نه دی ان کید کنا عظیم یقینا چل دستا سو خزو لوی دی مفسرین فرمائی چی دا غیرتی سڑے نو وشی پہ خبر ہے نی وحلی دا نی ٹکولی دا نی سپک سپوری ویلی دا بس دا سی او جملے ورتے ہوئے چی دا دستا سو خزو دا چلینو نا دی دا مرتن ہوئے چی دا ستا مکر دی تانا نور خزیم ور سر پک شکلی انہو من قید کننا دا دستا سو خزو دا چلینو نا دی انہ قید کننا عظیم دستا سو خزو چلینو دیر لوی لوی دی صرف خپل خزه چې دا هغه کسورواره نه ګرځي ټولې خزه ور سره پکې شامل دي دا دغه بغیرتی وه وایي شي په خبره یوسف اے یوسف علیہ السلام اعرض عن هذا اعراضک د دې خبرې نه واستغفری لذنبک او ته بخنه غواړه د خپل ګناه د خپل خاوند نه معافي وغواړه یا د یوسف علیہ السلام نه معافي وغواړه یا دا اللہ رب العزت نہ معافی اگاڑا انک کنت من الخاطئین یقینا یہ تو دا گناہ کارونا خطا کارونا یعنی صرف تو خطا کار نہیں بس دیر خلق خطا کار دی فہو کی یو تمی فہو کی یو تمی دے ورتا خبر نرم کڑا دے وجہ نہ چھے تفسیر مدارک لکھی چھے عزیز مصر کی دا غیرت کمی وا وقال نسوۃ خبر اخکارش ولا او کما چې سوسائٹی ودا دی خزی اغا وزیران و مشیران و خزی وی او شو کنا اغو تا خبر لاړه خزو تا چی خبر لاړه شی بیا پروپیگنڈا جوڑا شی وقال نسوۃ فی المدینة ویل خزو پخار کے امرأة العزیز چی خزی دا عزیز مصر تراود فتاها نفسه اراده کړی دا خپل الک باری کې د نفس دا غنا قد شغفها حبا یقینا داخل شوه دا زړه د دې ته محبت د الک چغه یو غلام دی هغه سره مینه کول غواړي انا لنراها فی ضلال مبین یقینا مونږ یې نو دې لرا په خدای اخکار کې چې مینه کړی هغه د ځان نخکته لیول کسه وي شي په خبر بعضی مفسرین وای چې دا د دوی مکر څه شو چې د دې الګ صفت یې اورېدلې او نو دی وی چې په دې طریقې سره به مونږ دې راوغړی کې دې شي چې مونږ هم وګورو چې سره راځي او مخکې آیت کې الله فرمایم چې دا د دوی څه شو مکر فلما سمعت بمکرهن هر کله چې واورېدل او زلیخې مکر د دوی مکر د دې خزو ارسلت الیهن پیغام ورولې غلو دوی تا وآتدت لهن متكئاً او تیار کړی دوی د پاره تکیا غانه وآتت كل واحدة منهن سكيناً او ور کړه هر یوې تا د دوی نه چاړو وقالت او وی ویل جناب یوسف علی السلام ته چاړو ور پرسه د پاره چې می وی خپل کټ کی کدا د هغه زمانه دی واجو وقالت او وی ویل حضرت یوسف علی السلام ته اخرج علیهن روزا پدوی باندے فلما رأینه اکبرنه ہر کلا چدی وینلو جناب یوسف علیہ السلام لرا نلوی وگنلو یوسف علیہ السلام وقطعن ایدیهن او کٹکڑلی اخبری گوتے زخمی کڑلی اخبری گوتے
یعنی دا پتا مرتبونه چلی دارا چه دا چاڑی خود چلی دونی وی پس شی بانده پا دی میوو بانده او دا او چلی داری پا گوتو بانده دو مرس ششوی حواس باخته شوی وقل نویل دی خزو حاش لله پاکی دا اللہ لرا ما هادا بشارا ندی دا انسان دا خو انسان نخکاری ان هذا الا ملك كريم ندی دا مگر فرشته دا عزت مند دا خو انسان نخکاری قالت ول زلیخا دی ته موقع میلاو شو چې تاسو په ما ملامتیا کوله کنه اوس وګورئ چې څومره خپل دی قالت ول زلیخا فذلكن الذي دا اغالك دي لمتنني فيه چتاسو زملامت علماء دد پباریکے ولقد راوتته عن نفسه او یقینا ما اراده کړی ود تا دد نفسنا فاستعصم نو دې مکمل ځان ساتله خوش ورته وایما ولا ان لم يفعل ما امره خزو په مخ کې وای ښا او کچرت دو نکڑو حق کار چیز ورت حکم کو ما لیس جننا نو خام خواب جیل توا چولیشی ولیکونم من الصاغرین او خام خواب دیشی د زلیلونا زلت زندگی خوخ دا او کدیز محل خوخ دے اس مرزی خپل دا یوسف علیہ السلام تا دا خبر وام رو نو یوسف علیہ السلام سوئی قال اول جناب یوسف علیہ السلام رب پروردگارا السجن احب الیا جیل ډیر غره د ما د پارا مما دا غی گنانا یدعوننی الیه چې دوی را بلی ما اغه طرف تا کمی گنا طرف تا چې دوی ما را بلی دا غینا جیل ډیر خده نو معصیت نه دی اختیار کړی مصیبت اغه اختیار کړی دی یا الله مصیبت را ته خده تکلیف را ته خده لیکن دستانا فرمانی می نه د خوخا نو ابو الکلام آزاد لیکی وہی لوگ گناہ کر کے جیل جایا کرتے ہیں اور حضرت یوسف علیہ السلام گناہ سے بچنے کے لیے جیل جا رہے ہیں خلق گناہ کئی جرم کئی اور جیل تزی اور یوسف علیہ السلام وہی چی اللہ گناہ نہ بچ کے دلو دا پارا کماتا جیل میں لوشی اگر آتا خب اور مخ کی خویوہ وہ اس دیر شو مخ کی اس دیر شو زکا قرآن خبال ہوئی مما یدعوننی الیہ آگا کارنا چی دوی ما را بلی دا غنڈ میرا بلی اگر طرف سیغہ دا جمعی دا مخ کی یوہ وہ اس نورم سیواش ولی و الا تصرف عني كيدهن او كتا و نڑول ما نا چل ددوی اسب الیهن زب مائل شم دوی طرف تا واکم من الجاهلین او زب شما د نادانونا فاستجاب له پس قبول والے او کو دلرا ربه رب دد فصرف عنه كيدهن نو الله واڑول ددی یوسف علیہ السلام نا چل ددی خزو انه بشک دا اللہ هو السمیع العلیم ہر سوری دن کے دا او پو ہر سبان دے پو حدا ثم بدا لهم بیاخ کارش و دوی دا پارا من بعد ما رأو الآیات ورست دلی دلو دا نخونا پا پاکی دا یوسف علیہ السلام لیس جننہو چی دل رجیل توا چی حتی حین تریو وقت پورے نخی ور تخ کارش ولی یوسف علیہ السلام سے شے دے پاک دے کمیسو او دارنگی چی دے لا سونا کٹ کول دے خزو او دارنگی گواہی ور کول دے گوا دا ٹولی نخی ور تخکارا شولی چی یوسف علیہ السلام سے دے پاک دے لیکن بیام دوی تا دا خبر اخکارا شو چی دا خبر پٹولو دا پارا دا خبر برکولو دا پارا چی یوسف علیہ السلام لگ کنارے تا شو بخبی نو بیائے جیل توا چولو ودخل ما السجن فتيان او داخل شول د یوسف علیہ السلام په وخت کې جیل تا دو کسان دو ځوانانو قال احدهما ویل یو د دوینا
انی ارانی آصر خمرا یقینا ز انما زان لرا چنا چھوڑ کو ما شراب د انگورنا وقال الاخر او ال دویما انی ارانی زین مخبل زان لرا په خوب کې احمل فوق راسی خبزا چې زوچ تم پاس د خپل سر نه روټی تاکل الطیر منه خوری مار خان د دینا نبئنا بتاویله خبر را کمتا د تعبیر د دی خوب زمون د خپل خپل خوب چې کم دی د سراکه تعبیر را ک ولی انا نراک من المحسنین یقینا مونګینو تعالی را من المحسنین د خو خلق نا د نیکانو نا چراغ جہاں بھی ہو چمکتا رہتا ہے ابو الکلام آزاد وہی وہی چراغ جہاں بھی ہو جگمگاتا رہتا ہے نو دا اللہ پیغمبر چکم زے کم وہ نو خلق و داغ شکل و صورت نہ معلوم ولو چدا خسڑے دے یقینا منگینو تالرا من المحسنین دخکار کون کنا قال ورتویل جناب یوسف علیہ السلام لا یأتیکما طعام نبرازی تاسو تا خوراک ترزقانی چی درک دیشی تاسو تا الا نبأتکما بتأویله مگر زب خبر درکم تاسو تا پتابیر ددی خوب قبل ان یأتیکما مخک ددینا چی خوراک راشی تاسو دواړو تا ذالکما دا تاسو تا چی سوایما مما علمنی ربی دادا هغه علم نه دی چې علم را کړی ما ته رب زما دا علم نجوم نه دی دا کهانت نه دی دا د ځان نه خبرې نه دی بلکې دا الله طرف نه علم دی انی ترکتو یقینا ما پریخو دے دے ملت قوم دین دا قوم لا یؤمنون باللہ چغی ایمان نہ راوڑل غاڑی یا ایمان نہ ساتی پا اللہ باندے وهم بالآخرت هم کافرون او اغید آخرت نہ هم منکر دی وطباتو ما تابداری کڑی دا ملت آبائی دا دین دا خپلو مشرانو ابراہیم و اسحاق و یعقوب چیغا ابراہیم اسحاق او یعقوب علیہ السلام ما کان لنا ندی مناسب منگ دا پارا ان نشرک باللہ من شئی دا چی منگا شرک جوڑ کو دا اللہ سرس شئی ذالک من فضل اللہ علینا دا توحید ذالک حادت توحید ابن کثیر وائی دا توحید چی صرف دا اللہ عبادتو کو من فضل اللہ علینا دا دا اللہ فضل دے احسان دے پا منگ باندے والا الناس او پا خلقو باندے ولیکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن دیر خلق شکر نکی یا صاحب السجن اے دا جیل ملگرو ارباب متفرقون خیرن آیا جدا جدا خدایان غردی ام اللہ الواحد القہار یا یو اللہ چیغ غالب و زور وردے پٹولو باندے نو پا جیل کے امسا بیانی دا اللہ توحید بیانی حضرت یوسف علیہ السلام ما تابدونا تاسو بندگی نکوے من دونی ہی سوا دا اللہ نام اللہ اسماء ان مگر دیوسو نمونو صفتنو سمیتموها چتاسو نمونکی خودی دی انتم تاسو و آباؤکم او دستاسو مشرانو ما انزل اللہ بها من سلطان ندی نازل کڑی اللہ پا دے باندے صدریلو ان الحکم الا للہ ندی حکم او اختیار مگر خاص اللہ لردے امارا اللہ حکم کڑے دے اللہ تعبدو اللہ ایہ چھ بندگی مکوے مگر صرف دا اللہ ذالک الدین القیم دا دین دے مضبوط ولیکن اکثر الناس لیکن دیر دا خلقنا لا یعلمون نپویگی یا صاحب السجن اس ورطہ تعبیر خیئی تعبیر نمخ کے ورطہ سے بیان کرو توحید بیان زکر محتاج ہوں کہ نا ضرورت مندو تعبیر تا وی چلو ضرورت دی کہ چھو سڑے تا تا ضرورت مندی بیا دی خبر اخا ہو وی شکر یا صاحب السجن اے زماد جیل ملگرو اما احدکما یو دستا سنا
فیسقی ربہو خمرا اغبس کئی پو خپل مالک باندی خمرن شراب خپل مشر تا بزی او بیا با پا زڑی ڈپٹی باندی لگی او چکم نوکری وا اغا نوکری بے بحالی دادوار مفسرین فرمائی چھے پا شبہے کے جیل تکڑی شبہ شبہ ور باندی داوا چھے بادشاہ تا پا خوراک کے زہر ملاو کڑی دی اغا بل چھو اغا باورچیو دا چھو دا ساکیو کوئی شوئے کرا نو پا اغا باندی جرم ثابت شو پا دا باندی ثابت نشو بیا اغی نمخ کی جناب یوسف علیہ السلام ورد تعبیر پا ذریع سرا ویناو کڑلا چھو خلاصہ دادا خونو میوانا غستو چھے تب پا زڑی ڈپٹی لگی ہو تب پان سکے گی چھے خپا نشی باقی خو خبر ظاہر ہو چھے سوک بو خلاصی گی ہو سوک بلا و اما الاخر دویم چھے کم دے فیسلبو نو اغا با پان سکڑے شی فتاکلو طیر من رأسی ہی خوری با مارغان دا سرد دنا قضی الامر اللذی فیہ تستفتیان فیصلہ کڑے شو اغا کار چھے پاگے کی تاسو تپوس کولو وقال للذی او ایویل اغا کستا ظننا چھے یقینو دا حضرت یوسف علیہ السلام یا گمانیو دا حضرت یوسف علیہ السلام انہو ناجم منہما چھے دغیو کس خلاسی دوم کے دے دو دوارونا اغا ساکیو اذکرنی اند ربکا ذکر اکا زما دخپل مالک سرا بادشاہ تب ہوائے چھے داسی پیو جیل کے بے گناہ سڑے پروت دے داغ حال والا نگورا دا اللہ رسول پا جیل کے دے لیکن خلاصے دو دا پارا کوئی شوئے کنا دا یو کافر ذریعہ او واسطہ اخلی او اخوا چھے پیغام لگی اغم کافر بادشاہ تلے گی دنیا پو معاملاتو کے دا کفاونا مدد پدے طریقے سرا اسباب و پتحت کی آغستل دا دا کمال خلاف ندی او ندا دا توکل خلاف دی دا دا شان نبوت خلاف مو ندی نو بازو بیا حضرت یوسف علیہ السلام پسی پروپیگنڈا جوڑا کرنے چھو چگورا اللہ پر خودیو اور مخلوق بانی سو کرلو اعتماد کرلو بیا دیر کل پروتو پچھل کے دا غلط خبر آلا اذکرنی اند ربکا ذکرکا زما دخپل مالک سرا بادشاہ تب ہوائے چھ پجیل کیو بے گناہ سڑے پروت دے دا غم رستو کا فانساہ الشیطانو پس ہیر کرو ددنا شیطان ذکر ربی ہی یاد والخپل مشرتا یاد داشت ورک والخپل مولاتا فلبیثا پس وقت تیر کرلو یوسف علیہ السلام فی سجن پجیل کے بضع سنین چند کالا وہ کالا یا دولس کالا یا سوارلس کالا دا بضع اطلاق چکم دے دا تین ننو پوری کی گی تین ننو پا منز منز کے بضع سنین نو دا وہ کالا والا قول دا مناسب خکاری واللہ عالم بحقیقت الحال وقال الملک خدا دی چھے وہ کلونا میاشتے نگے بضع سنین چند کالا نشوی پاپا خبر چند کالا ہو میاشتے عورزی نوے وقال الملک اوئے البادشاہ انی ارا سبع بقرات مالی دلی وغواگان پخوب کے سمان انچ سربی دی یاکلو ہننا خریدو غواگانو لرا سبع عجاف وغواگان چھ اغمند دی کمزوری دی و سبع سنبلات خضر او وگیشنا و اخر یابسات او نور وگی دی چھ وچ دی نور وگی اغا دی چھ اغا سشی دی وچ دی یا ایوہ الملعو اے درباریانو افتونی فی رؤی آیا تابیر راکے ماتا زماد خوبو ان کنتم لرؤیا تابرون کہ اے تاسو دخوبنو تابیر استن کی نو زماد خوب تابیر اوباس ہے قالو ارتویل جی ادغاث و احلام گڑوڑ خوب ندی پراغند خوب ندی بادشاہ تا سشی دی وہ غواگان مند دیو وہ سشی دی سربی دیو وہ گی دیو وچ دیو لاند دی تا سگڑوڑ خوب دیکھا دیو
پراګنده خوبونه دی ګډ وډ خوبونه خو اصل جواب دا دی چې وما نحنو بتأویل الاحلام بعالمین نه یو مونږه په تعبیر د خوبونو باندې پوهیدونکي وقال الذي او ولغ کس نجا منهما چې خلاص شوی او د دو دواړو نه او هو خوب او د خوب تعبیر خوبونو تعبیر والا خو اکی او کس دی ګوره که میلاو شو هغه ته را یاد شو هغه خپله واقع هم را یاده شوله اور یوسف علیه السلام اوس را یاد شو پوه شوی که نه وذکر بعد امت او یاد کړلو وروسته د یو مودې نه انا انبئکم زبو خبر در کم تاسو ته بتأویله په تعبیر د دې خوب فارسلون نو ما ولېږئ نو ویلېږلو لاړلو یوسف علیه السلام ته ور ورسېدلو اوس یوسف علیه السلام ته وایي یوسف اے یوسف علیه السلام ایها الصدیق اے رشتنیا افتنا تابیر را کا مونتا فی سبع بقرات سمان پو باری دو غواگانو کی چه سر بیدی یأکلو هن سبع عجاف خری دو سر بو غواگانو لرا سبع عجاف و غواگانی چه اگا کمزوری و ماند دی و سبع سنبلات خضر او وگی دی چشن دی و اخر یابسات او نور وگی دی چه اغا وچ دی لعلی ارجعو الناس دی دا پارا چیز واپس شما خلق و طرف تا لعلهم یعلمون دی دا پارا چی دوی پویشی پتا برد دی خوب باندی خوب قیمتی دی خوب دا بادشاہ دی چیز تابیر ورطا یو سما نو دی زی کدان دی راگری چی یوسف علیہ السلام ورطا چی خواه اوس تیرا یاد شو چې بیا هم خوب ولیدو ما خو درته ویلي وو چې زما تذکره به اوکې بس هغه یو ځل خبره وه وکړه د پې عمل نه وکړلو یوسف علیه السلام وسلام بیا ورته څه نه دی ویشئ په مسلې باندې قال تزرعون سبع سنین دأبا دا به عجیبه منظر ها ورته ویل جناب یوسف علیہ السلام چې تاسو به کرونده کوئ وہ کالا پر لپسې فما حصدتم پس هغه چې تاسو لوکې فذروه فی سنبله فپرید اغه لرا په خپلو وګو کې الا قلیلا مما تاکلون مگر لگ دا غنا چې تاسو خوره هغه د وګو را وباسه وی خوره ثم یاتی بیا براشی من بعد ذلك ورست د دینا سبون شداد وکالا چې سخت بئی وکالا چې هغه بس شي وی دا وچ وگی څه شي دی او دا هغه کمزوري غواګانی دی ځکه چې قحط چې راشي کنه نو هغه زراورم څه شي شي کمزوري شي یاکل نو بخری ما قدمتم لهن هغه څه چې تاسو مخ کې لګلی دوه پارا اغه وګی مو چې کوم پرې خو دی دی اغه بند پوه شو کنه اغه به بیا په دې کلونو کې خوره نو دا ورتا تعبیر مو خېلو او ور سره تدبیر مو خې نو شو به مثلا تعبیر مرته خېلو او تدبیر مرته خېلو چې دا طریقه به اختیار کړ اغه به دا وګونه نه راو باسه چې چیم جی میم جی ور باندې ونه لګي خراب نشي ها کرونه مرونه ور باندې ونه لګي الا قليلا مما تحسنون مگر لگ دا غنا چتا سو تو خند پار ساته ثم ياتي بیا براشی من بعد ذلك عام تدی وو سخت کلون نہ بعد یو کال فيه يغاث الناس چپاغي کے باران بکیگی په خلکو باندې وفيه عصرون او پاغه کې مخلق شراب نه چھوڑ کئ د انګورو نا نو دا د مخامخ سړی ته او کتل وغه له اثر خبر وکړه چې استاد انده به بیا چالو شي ځکه چې وکاله که ته نه نو انګور به چرته چې ته نه څه شی وباس بیا شراب جوړ بادشاہ ته کوئی شي نو بیا وکاله بعد بستا کارم بیا څه شي
خمزیدار شروع شي. وقال الملك توني به ويل بادشاہ چراول ما تا دغه سړی چې کله خوب وکړو دومره دل نشین او دلچسپ تعبیر او بالکل د خوب سره فټ. نو بادشاہ په زړه کې چې کوم دی هغه خواهش راغله چې زور سره سو کوم دی ځوان سره ملاقات وکړم. ویل بادشاہ چراول ما تا دغه سړی فلما جاءه الرسول نو هر کله چراغ دتا قاصد پیغام راوړونکو د بادشاہ طرف نه چې بادشاہ وایي چې راشه ملاقات کول غواړم. نو یوسف علی السلام راونه وته د جیل نه بلکې ورته سوای قال ورته ول یوسف علی السلام ارجع الی ربک واپس شاخ خپل مشر ته دی بادشاہ ته دی او ورته وایا فاسألهما بال النسوة اللاتی تپوسو کا ددنا چسو حال د هغه خزو قطعنا ایدیهن چکٹ کڑیو خپل لاسونا ان ربی بکیدهن علیم یقینا رب زما د دوی په چل باندې پوه دی زما د مسلې تحقیق وکا کزه بے گناہ ثابت شم ال بدر زم کا نو مانو بیا بزه ندر بیا زه جیل کې خیر. حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی چې د یوسف علیہ السلام صبر ډیر عجیب و. حدیث په فلم چې په دې ټیم کې مرو نه وته کزه وای نو زه به فورا راوته لای. نبی علیہ السلام وای کزه وای وشو کنه روایت مفهوم دی ویلی په خبره کنه چې نو ورته چې پیله د مسلې سو کا تحقیق وکړه. سوال دادی چې دا تحقیق خود یوسف علیہ السلام راوتلو نه بعدم کې دی شو چې یوسف علیہ السلام کې نه ولې تحقیق کړه لیکن هغه ټیم چې کم تحقیق وې هغه بیا هم په هغه کې لږه شایبه وې چې یاره یوسف علیہ السلام مخامخ خود خزو بیان د په تایید کې ذکر رالو چې مخامخ ناست او بادشاہ را وخت او بادشاہ سره ناست کنه د دې وجه نه خزو بیان چې کوم دی هغه د یوسف علیه السلام په حق کې ورکړلو وای شو. د دې وجه نه یوسف علیه السلام په دې ټیم کې تلای نه دی ورته پیر لاړ شل دې مسلې تحقیق وکړ. نو بادشاہ چې دی هغه قضیه حل کړل خزی را وغختلې او ورته وی چې قال ورته ویل بادشاہ ما خطب کننا سو حال دستاسو ادرا وتنا کلا چې تاسو اراده کړی وا یوسف د یوسف علیہ السلام نا نفسی ہی پا بارے دا نفس دا دکے اذ راوتن نا خا دا اینا دیوی دی چکلا چی اگا یو خزی ارادہ کری وا دی طولو تا وای کلا چی تاسو ارادہ کری وا لکا مخی معارض کرو کنا چی دوی بچل والکی تلی وی ہو بیا چی دی خپلم گرفتار شوی وی د یوسف علیہ السلام دا حسن پا جال کی کوئی شوی پا خبری باندھا ادراوتن یوسفا کلا چی تاسو اراده کړی وا د یوسف علیہ السلام نا نفسی په بارے د نفس دا کې قل نو ال طول حاش لله پاکی دا الله لرا یعنی سرنګ چې الله د شریک نه پاک دی عیب نه پاک دی دغه شانت حضرت یوسف علیہ السلام د دې ګنا نه پاک دی مالم علیه من سوء من نیو خبرې په د باندې مون ته علم نشته دی د په باره کې د څه ګناه د څه غلطې ارادې الله یې منلو ځکه یې حاشا لله ویلي دي. ښه پوه شوې په خبرې باندې اگر کار قسم ته دین والو لیکن الله یې منلو. قالت امراه العزیز ویل ښځې د عزیز مصر الان حصحص الحق اوس واضح شولو حق زم اقرار کوما انا راوتو عن نفسه ما اراده کړی وادتا په باره د نفس د دکه و انه لمن الصادقین او یقینا دا یوسف علیه السلام د رشتینو نه دی دی هغه ته مم رشتینه او اوسم رشتینه دی. ذالیکا دا اقرار می زکه وکړلو دا د زلیخی قول دی زکه یوسف علیه السلام دی مجلس کې نشتا هغه جیل کې دی.
ليعلم دي دپارا چه دي پوهشي يوسف عليه السلام پوهشي اني لم اخنه بالغيب چه يقينن ما خيانت نده کرده دد پا باره كي پا وقت نشتوالي دد كي يعني ورست مور پس بيا خبر نوره نده کرده وان الله لا يهدي قيد الخائنين او يقينن الله رب العزت نه جوړي چل د خیانت کوونکو.